روان چې تر څنګه ستړې ستړې یې جانانا، روان چې تر څنګه ستړې ستړې یې جانانا، ته څنګه د بابا د کاروان غړې یې جانانا. نانا داسې ښه ده چې لږ نور په ځمکه خښ شي، زرغون بشي، ګلګون بشي، ته زړې یې جانانا. کابله نو ته ښکلې یې ته د سرو سپینو ډکې، کابله نو ته ښکلې یې د سرو سپینو نه ډکې، دا ځکه وار په وار د ښکلو وړې یې جانانا. په سپینو خپو د سپین پازیب شرنګ چې راویښ نه کړي، خپه نه شي خو ته لکه چې مړې یې جانانا. افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسر یې، افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسر یې، خو ته هم ګورې بې لما نیمګړې یې جانانا.